السلام عليكم جران مين والو زم دلو هم مسوس ته خدمت کې زلي بیا زرمه یو ملګری کمنټس کړی دی هغه پر سو ټپی دی هغه تیز او پسلو مشن کې پلی کوم په ټول ملګری زده کړو کوي او کوم زمون چینه ته نه ویل راغلی ملګری ا چینه سبسکرایب کې ملګرو تاسو هر قسم ته فارمیشن ان شاء الله کده اردو غانی ویو کده انګلیش غانی کده پښتو غانی ان شاء الله موږ پورا کړو کوشش کوو چې تاسو هر نمونه فارمیشن موږ پورا کړو پدا چنه ستاسو دی زمانہ دی چنه ستاسو دی ستاسو دی پر دین شله هر قسم تا رگونا لاپ او ان شله هر قسم تا ستاسو ز مخ ته رزم هر نمونه ستاسو پرمیشن پر کو او ستاسو ډیر مننه ویډیو در سره ضرور لایک کړئ او شیر کړئ ملګرو رضای او ټیم مډیر جات نه اخلم دا ټپا چې څنګه تاسو پورا کې ملګرو به دا سلو موشن کی دائم نمنا ٹپی پلے گا ٹپی دی او
ان شاء الله نور ملګرو خپل نمبر ته انتظار وکړئ. ان شاء الله ستاسو برمختوی دو موږ ضرور او الله پامان.